د دور نو جنجال راغلی دی او قضا ته تللی دي. هغه جنجال نه په پیسو دی، نه په ځمکه دی، نه ورو کوم بل دنیایي معامله ده. د هغوی جنجال په دې دی چې څوک به د مور خدمت کوي. او په دې هم جنجال نه راغلی چې یو وایي ورور ته د مور خدمت وکړه، هغه د مور راوخلي په بل ور تاوان کړي. نه، په دې هم جنجال نه راغلی. جنجال په دې راغلی دی، یو وایي زه د مور خدمت کوم، بل وایي زه د مور خدمت کوم، مور باید ما سره ژوند وکړي. په همدې جنجال راغلی تر یو حده پورې چې دوی تللي دي قضا ته او د قاضي مخ ته ولاړ دي. او چې کله د عکسونه ما وکتل چې شرط زما ته اوښتې تویې شوې، یعنې دومره خوږ قصه. او زه بیا دلیل ته یم چې ولې مې ته اوښکې تویې شوې. قضا ته تللي دي، قاضي ته وایي چې زه غواړم د مور خدمت وکړم، د مور باید ما سره ژوند وکړي. هغه بل کس ورور وایي چې نه، مور باید ما سره ژوند وکړي، زه خدمت کوم. او د دواړو نه دلایل اورېدلي. قاضي ته ولې غواړې چې دا مور تا سره ژوند وکړي، ته خدمت کوې او بل ورور ته اجازه نه ورکوې؟ هغه وایي زه غواړم خپل مشر ورور ته اجازه ورکړم، لیکن متاسفانه هغه خپله سپین ږیری دی، عمر زیات دی، هغه د مور صحیح خدمت نشي کولی. نو دې دپاره زه غواړم چې مور ما سره ژوند وکړي، زه خدمت وکړم. او هغه سپین ږیری مشر ورور وایي چې نه، صحیح ده، زه سپین ږیری یم، ضعیف یم، لیکن بیا هم د مور خدمت غواړم چې وکړم. آخر قاضي فیصله کړې ده چې دا مور به د کشر ورور سره اکثر پاتې کیږي، بدون شک چې مشر ورور سره هم کولی ژوند وکړي، پاتې شي. خو چون د هغې عمر زیات دی، همیشه کومک ورته ډېر پکار دی. چون کشر ورور ځوان دی، د مور کسټي او د کشر زوی ته یې ورکړې ده. هغه مشر زوی یې ژړل چې ما د مور خدمت له لاسه ووتو. ما ولې وژړل په دې ویډیو ته او دې عکسونو ته؟ یو دلیل دا و چې متاسفانه کوم چې غیر مسلمین دي، کوم چې په غرب کې پراته دي، هغوی د دغه فامیلي اسلامي نظام نه او د دې د خوند نه هیڅکله مستفید نه شول. هغوی څنګه چې مور و پلار عمرونه زیات شي، یا هوم هولډ ایج ته ولیږي او هلته هغوی په کلو سره نه ګوري. همدا دلیل دی چې دوی تhanksgiving لري، کرسمس لري. دا شیان د دوی شرعي د خپل د مذهبي قانون کې حرام دی. کرسمس په بایبل کې ذکر نه دی، حرام و په 18مه پیړۍ کې. چا تجلیل کوو نه، فقط دې دپاره اجازه ورته ورکړه چې دا برډ ډے موږ دوی لري، کرسمس لري، تhanksgiving لري، یا مثلا ایو دی یا ایسټرن هالیډیز کوم چې دي، فقط چې دوی وکولی شي خپل د مور و پلار سره بانه جوړوي او سره وګوري. دویم جړه چې راته راغله، متاسفانه چې ما خل لیدلی دي چې مور ژوندی، پلار ژوندی، لیکن بیا هم دا نه یم دوی داسې کارونه کوي چې مخامخ هغوی ته یا څپېړه ورکوي یا فزیکي وهي یا ورته بده خبره کوي. نه، هغوی داسې عمل کوي چې مور و پلار پرې ځورېږي. هغه هم د مور و پلار بې اطاعتي ده او بې احترامي ده. مثلا دوی غلط خلکو سره ګرځي، په کور کې خوش اخلاقي نه ښکاره کوي، خپل وخت ضایع کوي، بې معنا کارونه کوي. همچنان دا معنا نه چې زه د مور و پلار احترام کوم، تا ورته کمپل او بالښت ته ورکړی او ډوډۍ ته ورکوې. نه، د هغوی په تقاضا چې کوم شرعي تقاضا هغه باندې به هم مخکې ځي. ده کې کوم شک نشته دی، یعنې مور و پلار د احترام، د شریعت د قانون نه، د انسانیت نه، چې هر څه موږ په ساعتونو بحث پرې کولی شو، لیکن مشهوره وینا ده چې د مور د پښو لاندې جنت دی او پلار هغه رڼا ده چې هیڅکله نه ختمیږي، ته یې تعقیبه کړي. او ما په یو تیره ویډیو کې هم ویلي دي چې ما 2 کسان په خپل عمر کې نه دي لیدلي. یو هغه کس چې د مور و پلار احترام یې کړی او بیا خیر لیدلی، دا مې لیدلی. هغه همیشه په شر کې دی، په زجر کې دی، ګزران یې سخته دی، هر څومره چې غواړي کامیابه شي نه کامیابه کېږي. او بل مې هغه کس نه لیدلی چا د مور و پلار احترام کړی، خبرې ورته اورېدلې ده، زړه یې ورته ساتلی. هغه سړی مې خراب نه لیدلی، هغه مې آباده لیدلی دی چې په هر ځای کې وي، خلک یې خبره مني، خلک یې خبره اوري. الله ورته حلال رزق همیشه ورکړی، په اسانه ورته ورکړی، او بیا ورته اولادونه هم ورکړي، مېرمنو ته هم ورکړې ده چې هغه ورسره خوشحاله دی. نو دا جالبه قصه وختم تاسو سره هم شریک کړم، تاسو پند هم واخلئ او انشاءالله چې یو څه هم دې زده کړي وي.